په خیبر پښتونخوا کې د ګل ورځې نه پیل شوې د پولیو مهم دویم پړاو لا هم دوام لري. دا کمپاین د خیبر پښتونخوا په اتو ضلعو کې کیږي. د پولیو د مخنیوي صوبایي ادارې وینا تر مخه دا ضلع د پولیو وایرس لپاره ډېرې حساسې دي. د پولیو کارکونکي او په ټولنه کې باثره خلک دغه مهم کې کور په کور ګرځي چې د پولیو قطرو دپاره هدفي ماشومان واکسین کړي. اسماعیل خان د پېښور ښار دی او په ټرکونو آډ کوي. هغه په خپله سیمه کې د پولیو ټیمانو مرسته کوي او انکاري خلک قانع کوي. او د یو ماشوم ژوند بچکول د ټول انسانیت ژوند بچکول دی. ولې چې دلته زموږ د پېښور چې دی کې ډېر پاپولیشن دی، داسې مختلف بلډونونه کسان راځي، وزیرستان نه تر نه لکه مروت نه داسې کسان راځي. هغه دلته دې هوټلو کې داسې دلته فلیټونه دي دې کې پاتې کیږي، دلته ډاکټرانو ته راځي، هغې نه علاج کوي. نو هلته هم چې دی دا کیسې دلته ډېر زیات دي، هغې د وجې دلته زموږ دې علاقه کې دا وایرس پیلاویږي. د پولیو د مخنیوي ادارې وینا تر مخه پېښور د پولیو وایرس په هکله تر ټولو حساس ښار دی. د ټولې صوبې په پرتله دلته زیات ماشومانو هدف دی. دې تر څنګ تیره میاشت دلته د چاپیریال په اوبو کې د پولیو وایرس هم ښکاره شوی. پېښور کې د پولیو کارکونکي نظر شاوی دلته د انکاري خلکو شمېره سیوا ده او اسماعیل خان په شان خلکو مرسته پولیو مهم ته ډېره ګټوره ده. د پولیو حوالې سره زموږ د یونین کونسل کې انکاریان زیات شوي دي، نو موږ کېناستو ډېر سوچ بچار نه پس دې موږ سره کور په کور وګرځېدو، کوڅه په کوڅه وګرځېده او هر جومات کې را سره کېناسته، جومات میټنګونو کېناسته، حجره کې را سره کېناسته او د پولیو حوالې سره موږ سره هر یو کور چې کوم انکاري هغه رضا کو. د پولیو د مخنیوي بیړني مرکز شمېر تر مخه د پولیو مهم په لومړي پړاو کې بنو او شمالي وزیرستان 2000 سیوا ماشومانو ته واکسین نه رسیدلی. د کومو واکسین کولو لپاره لا هم هلې ځلې روانې دي. یو سی وای روان مهم به تر نهم دسمبر پورې دوام لري. اسماعیل خان وای نه یوازې د مور پلار بلکې د ټولنې ذمهواري ده چې د پولیو دوو قطرو ورکولو سره خپل ماشومان د پولیو وایرس څخه بچ کړو. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.